روشدار یوی عزادار یوی پروردگار ما اجرونه زیاد که مولای چا غم که دا جمله ویلی ده آیا دا اکبر غم که دا ویلی ده چکله سپینگیر پلار جنازه تا راغلو دا کربلاس مکی بانده اس رسم لستو اقبل مبارک مخی دا اکبر مخ بانده کیک دولو و تا دا کام اکبر از زویا تا نورست دنیا بانده توری خوری ورگا تا دا کام علیم که اکبر زنداوی اگه با هم امدی شان سر جمله ویلی و بیادو تی مولا آیا دا عباس غام کی دویلی دے سکل الکامی تا مولا و تراغلو دوالا سنے ٹینگ بلی بانده کیک دول غاگی وکڑو عباس ملیام موتشوا تا دا کام علیم دا عباس غام کی مانا دیویلی تا دا کام مولا خبل مبارک زبان سرویا خبل مبارک زبان سرویا ازادارو دا اغی بی بی یتیمش پیوریزی دی ساقا کوفه که شهزادی و کوفه که شهزادی و پلار یا کوفه که شهید شده مولا دا چوتے آئی نا علم دا جملہ موند عباس غام کی ویلی دے نما اکبر غام کی ویلی دے نا قاسم نا حسین دا جملہ کمو ویلی دے لعصارتی عمتی زینب دا خپل قدر ملی ترورا سیری غام کی مویلی دے کل کوفے و شام بازار باندے راغ للا کل کوفے بازار باندے راغ للا نیم خبر دو سنگ کوفہ ہوا کومی کوفے کے اولیاء شہزادی و اماغی کوفے باندے بی بی اغ انداز کے راغ للا اندی تا دا امام جوڑی سجاد مولائی کلی مکافلہ شام بازار باندے روان ہوا ای مکافلے نا اڑان دے یو شمی روان و زبدیر معذرات سر ویوم کله څه کربلایان رسی تاسو د استقبال ته ورڅو یا نه استقبال دی کوئ اغ شمی بغاگونه کول شمیان و کربلایان رخلی دی خروغ استقبال وکوئ سجاد مولی دی جمله سره بیمود سے استقبال و شود سکله دی بازار نه بهر لاړې ما بخپل وړا خور نه پیژندله اجرکم الله کله دی بازار نه بهر لاړې ما بخپل قدر من ترور نه پیژندله عزادار اولیاء شام بازار کے سجاد نہ پیژندلا کوفی بازار کی وینزو نہ پیژندلا خود اندغه اولیاء کلا خرابی تروغلا خرابی کی بیا وینزی نہ پیژندلا صرف مختصر غوند کی ذاکر دو پارا خرابی کی وی وینزی نہ پیژندلا اگی وینزی متا موریدل دے نامای سده نامای دے هندا یا نہ پیژندلا هندا نہ پیژندلا دعا دا پارا سکل قیدیانو تراغ للا ازارو کرسیو تا کیخ للشوا خدای آقا و ریزت اولیای مکرم از مکی باندی ناسته ده وینزه کرسی باندی ناسته ده و تدکو آقای دیانو کم وطن ولایوی اموت حجتون دی دعا رو توکوی و تدکو هندای مدینی ولایو یوی مدینی نمیوری دلو هندا کرسے پریگ دول ازمکی باندگی نست هندا کرسے دویل پریگ دولا اسینا شہیل باز دو خاورو سرشی و تدکو نیوی خبر مدینای موی مولا وطن دے مدینای موی ورمنی وطن دے زد شرمی گو مقبل مولا والا وطن والا پا ماخ کی کرسے بوندی سرنگی کی نوم کئی مو مولا تیویلت سے ہندا کرسے بوندی نوستا ہوا بیا بز مولا پا سستر کی سنگی اچتا ہم مدینہ خستارا لکا دے کمی محلی ہوئی آواز رسی ہندا بنی حاشم و محلی والا اشرکم اللہ یاد بنی حاشم و محلی نامی اوری دلو ہندا لگا نگدیش والا قیدیانو پسی قیدیانو مبارک استرگو نم قربان شہندا بیام با ما مولا زیارات کڑے وی بیام با ما مولا لی دلی وی ما ورمنم بلی دلی وی زاندی پختنی سی رغلیوم دخپل مولا پختن دنوکوم ما یو غمجان خوب لی دلی دی خدای رختیام آکا
ما یو غمجان خوب لیدلی دی خدای رښتیا مکه ورته د کا هندا مدینه کې د مولا چوک دی مدینه کې د ورمنه چوک دی ازادار یې څه مخکې د دینه څه هندا د خپل مولا نامه ورته واخلي یو وارې نگاه یوې وړې بلبلې باندې پرېوتو اجرکم الله خرابی زندانی و کنج کی و وڑا بلبل نوستا و مبارک ساری مبارک و زنگانو باندی اخی ہو زون سرائی ورور و نوحال وستا زون سرائی نوحال وستا ہندا سپکا پوچی دا اگی وڑی بلبلی مختا پا زنگانو کی نستا او وڑی بلبلی ای تو مبارک کی جڑوی مو سنی باندی ور ولگا ولو څنګه د داسې ارمان سره ژاړي او وړې بلبلې ویلې د ژاړي ای څه هندا متوجه شوه څه وړې بلبلې ځمکې باندې چا نامه لیکله بیا ړنګه کړه مبارکو لاسو سره هندا پوښتنه ونه کوي وړې بلبلې چا نامه د لیکې څه بیا د سلګۍ خلي دا د کو هندا پرې مږ د خپلو غمونو سره مشغوله شوم دای موی بابا نامه د لیکم بابا ما باندې ډیر ګران وو زه د بابا سینې باندې ادا وم بابا نه مدلې کې ها بابا د څه نه میږي لګې خواږه نامه موته واخله لګې خواږه نامه موته واخله واقعا نه مولانا ما ډیره خواږه دی موته نامه واخله خو دنیا سره ظلم کړی دی وړې بلبلې باندې څه دوته هندا ما معاف کا زه تو ته خپل بابا نامه نشم ښیای وړې بلبلې ویلې نشي ښیای بابا نامې باندې ویلې نشي ښیای شرمېږي بابا نامې باندې ورته کو نه شرمېږم نه زه فخر کوم خپل بابا باندې خو نامه دې وجې نه ته نشم ښیای دې نه مخکې چې چا ته ما د خپل بابا نامه ښیلې دی بې زه جوړولی یم بھیز جوڑولی یو مسینہ تارا باندې ظلم وکی ہندا دوتی وڑی بلبلی خدای مرد والا سنا موت کا زتو باندې ظلم کوام خدا رتا ویا بابا د سلمیگی اور روغند کے مبارک زبان سره دوتی آئی ہندا بابا مد حسین امیگی حسین نما ډیره خوږه دی د هندا زړه باندې دا نامه داسې ولګېده لکه نشتر په شان ده پاڅېده بیبیانو منځ ته راغلله بیبیانو دا وړه بلبله کوم حسین یایي دا وڑا بلبل کم حسین آئی مدینی کی ماں مولایا حسین دے کہ ماں حسین آئی نو خدای ہندا تا نورا زندگی ماویر کا ازادور یہی بیبیانو مانز نیو غاگ و شو ہندا لگی مو طرف تا سترگی وخڑوا ازادورو کل سترگی وخڑولی و تدکو ورمنی تچوک شوی و تدکو ہندا زیتوی اندی حسین قدر منا خور اخلیام زیتو حسین خور اغلیام ہندا دو تے آقای دی خدای دا پارا بیائی ماور منی ناماو نخلے چیتای ماور منا چیتا خرابی زندان و تدکو ہندا از زیناب یوم عباس کا کسی دربار کے ولٹوا حسین کا کسی دربار کے وقصا فریاد یا حسین